احترامونه احترامات نن ډیر زیات خوشاله ما دغه وجه دادا چې نن موږ رواني تورغرتا او دا زما پہلا ټور دی زما کوشش ته ان شاء الله چې پورا تورغر چې دغه هغه تاسو ته سره کوم او په خپل مسیر کوم په تاسو مسیر کوم نو ان شاء الله رواني دی وخت ځنې کا پانی سره ورایم شاته چې تاسو ته بیک گراوند کې دا کوم کړی ښکاری دا نکا پانی دی دلته نظم سٹارٹنگ دی مرګرو تور کنداو کې ناشته وي دا تور کنداو دی ملګرو په هغه ځای کې ولاړ یم کوم ځای دا شاته کنار کلی دی اور دې طرف ته مشینری ټوله پرته ده دا ځای چې دی دې ځای نه بنیر ته به پل ځي په دې سین باندې د پاسه دا کار شروع دی دې ځای نه به ځي مخامخ دا غرونه چې دي مخامخ غرونه دا غرونه چې دي دې غرونو ته بنیر ته به پل ځي دا جی نوے کلے دے اور دے تداو گل دا زنگو گئی جی اس منگا پا دے کے روانی ګرو دا مشهور کابل ګرام پل دی تاسو په ټیک ټاک دا ډیر زیات کتلی او مخامخ ته شانګله ده او دې طرف ته تورغر دی تورغر او د شانګلې یو تړون دی دا ګرو زارې کیو زرزرې نو په ندې ريجستره دی په دلته ګزارې وي چینی دی بای اوبوز کو دا تکریو نا تیری طرف تمونگ روانی ملگرو تورغر اختتامو شو مونگا چیسا دی روڈ پا غاڑا و اغتا سو تاو پول کین تورغر دیرا غٹا زیلا دا و دیر کلی دی بکی کو اغا پا برا دی اغیر تسڑی نشت لے کم چی دی روڈ پا غاڑا غاڑاو کم یا پکل آگانی دی روڈ پا غاڑا و اغم تاس تاو پولی مقام دی کم کورا روزو لگی دا دربن دی طرف نا راغلی او اوس دی تاکوٹ طرف دا اختتام دی دین ارسطو جتا سنے جاتا تو بڑا اللہ پامن